اهم سبب دی الدعاء، ډېر دعاګانې کول. رسول الله صلی الله علیه وسلم امام الانبیاء دی، امام المتقین دی، موږ ته تعلیم راکوي او موږ د پاره سوې دعا کې دعا وی هغه په خپل ویلا مسلسل ویلا اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. یا الله چې تزلون اړه راړې زما زړه غره مضبوط ک په دین باندې. عائشہ ته فرمایي یا رسول الله ته په موږ باندې یریږي ولې چې موږ بل طرف تلاړ شو. هغه او ان قلوب بني ادم بين اصبعين من اصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. د انسانانو د زړه د الله دوه ګوتو مېز کې د اړه راړې څنګه چې وغواړي دعا بکے بار بار. یا اللہ اخیر خاتمہ میں خکی، یا اللہ اخیر خاتمہ میں خکی، اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. منگا دا سوچ نکو چی دعام چرتا نکو چی اللہ اخیر خاتمہ میں خکی منگا چی کلمہ ویلی تا بس خیال اندار ہے دا با منگ صحیح سامیشہ دا پار را صحیح اڑو سیرہ محسوس ہو چی دا بنا نہیں وزر چرتا واقع صلیشی اللہ دینکی. قرآن کریم کی دا مومنانو پا دعاگانو کی جا اللہ ذکر کریم داری ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. مومن چې کله دعا کوي د مؤمنانو دعا الله قران کې ذکر کړی دا. یا الله مونږه د یواز کوون کې نو ورېدلی چې आवाज وکاو ایمان طرف ته هر داعی ته مراد ده چې ایمان وروړي پر رب باندې مونږه یا الله په تا ایمان راوړل دي اوس مونږ ته ګناہوں معاف کا، گناہونا لری کا، وتوفنا مع الابرار. یا اللہ نیکانو خلق سم وفات کا خاتمہ مخکا ہے، نیکانو خلق سم وفات.